او دا پروژه رب الله ته کامیاب کی الله ته کامیاب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله. د کنړ په سرکانو ولسوالۍ کې د پاکو صحیح اوبو رسولو د دوه څاګانو د کیندلو پرانسته وشوه. د اسلامي حسینې نړیوالې ادارې په مالی مټ او د کنړ د کلیو بیرغونې او پراختیا ریاست تر نظارت لاندې د کنړ په سرکانو ولسوالۍ دونهې په سیرو او شامل کوټ کلیو کې د پاکو صحیح اوبو رسولو دوه لوی څاګانې پرانستل شوې. د اسلامي حسینې نړیوالې ادارې مسؤول هجرت الله لطفي وایي په دغه څاګانو نږدې 15 میلیونه افغانۍ لګښت راځي چې شاوخوا 600 کورنۍ به ترې ګټه واخلي. د اسلامیک ریلیف یا د اسلامي حسین نړیوال اداره د سرکانو په ولسوالۍ کې په دوه مختلفو کلو کې د دوه د اوبو شبکو د جوړولو پلان لري چې نن یې تاسو عملا د افتتاح مراسم ګورئ. د دې دواړو پروژو مالي لګښت 15 میلیونه دی او په دواړو کلو کې به په هر کلي کې 350 نفر د دې څخه مستفید شي. ټوټل په دواړو کلو کې به 350 نفر مستفید شي. د کنړ د کلیو بیرغونې او پراختیا رئیس شمس الرحمن سیلاب وایي یاد څاګانې یې د خلکو د بیا بیا غوښتنو په اساس منظورې کړې وي چې نن ورځ یې د کیندلو چارې پیل شوې. هغه د ځایي خلکو څخه غوښتنه وکړه چې د دغه شبکو په ساتنه کې پوره همکاري وکړي. او دا کویان چې کوم دي دا ډیر یو مفید او ډیر د خلکو دپاره یو سهولت جوړوي. نو د ولس نه په دې کې غواړو چې دا ټول ولس زموږ سره په دې کې وګرا کړي. یوازې که موږ ډېر هم تکړه شو ډېر هم تکړه شو نو ولس چې دی دا زموږ مټی دی او د ملا تیر دی. نو د دې نه موږ دا غواړو چې په دې کارونو کې دا زموږ سره کومک وکړي، زموږ پروژې وساتي، د آینده وخت دپاره په دې کې څوک ضرر او نقصان پیدا نه کړي. په ورته مهال کې ځایي اوسیدونکو هم د اسلامي امارت په دغه کار خوښي څرګنده کړه. هغوی وویل په خواهی د پاکو صحیح اوبو په برخه کې ګڼې ستونزې ګاللې، خو دوی اوس هیله مندي ښیي چې په دغه چارې سره به یې هغه ستونزې چې په خواهی لرلې له منځه ولاړې شي. حتی چې اوبه به زموږ ډېر په مشکل باندې دغه کېدلې، اوس به دغه بره ساحو کې موږ ټیلونه ووهلو خو هغه ناکام شلو. نو چې دلته موږ ته په دې ځایونو کې اوبه پیدا شي په دې به موږ ډېر خوشحاله وو. دا ټول د خیر کار دی چې که ته ویم چې مخکې به زمونږ هم د دې کلي ولس د ماشومانو د ویالو نه اوبه څښلې، اوس به موږ په دې باندې ډېر خوشحاله یو چې الحمدلله زمونږ تقریبا 650 فامیله به د صحیح پاکو اوبو نه برخمن شي. د کنړ په یو شمېر لرې پرتو سیمو کې خلک پاکو صحیح اوبو ته لاسرسی نه لري، خو مسؤلین وایي کوښښ کوي چې په یادو برخو کې خلکو ته اسانتیاوې رامنځته کړي. پرویز مومند، شرق راډیو ټلویزیون، کنړ.